بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن جمعه ده، روان مریض کال د کب یاهو تاتم او د 2023 کال د فبروري 28 په سر کې د مهم خبرونو سر ټکی. پر طالبانو د ملګرو ملتونو امنیت شورا د بندیزونو د دوام غوښتنه. موږ د طالبانو نوی تاوتریخوالی وینو. د دوهې مذاکراتو د طالبانو چلند نه دی بدل کړی. غور کې د وژل شوي خبریال د کورنۍ په غړو مرګونه وسلوال برید. د مفسدینو او ظالمانو د ملاتړو په هکله د ګلبدین حکمتیار دریځ. سوریه کې د ایران پلو ملیشو په مرکزونو د امریکا بریدونه. په سویل او سویلي دیز ولایتونو کې د کلدار او تومنو چلخت. د افغانستان د ملي امنیت شورا د دفتر لخوا هم څرګندونې رامنځته شوي دي. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار په خپلو خبرو کې ویلي د تاوتریخوالي د مخنیوي لپاره په طالبانو د ملګرو ملتونو امنیت شورا بندیزونه مهم دي. د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب دا څرګندونې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د بندیزونو کمیټې ته د ویډیو کانفرنس له لارې کړي. دا کمیټه به په طالبانو د 1999 کال بندیزونه څاري. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ او ستراتیژۍ مرستیال ویلي چې په دوحه کې د طالبانو استازي نمایشي بڼه لري او د تاوتریخوالي د کمولو لپاره دا ډول هڅې هیڅ اغیز نه لري. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې د افغانستان په حالاتو د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې کړې. دې غونډې ته د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب ویلي چې طالبانو د افغان حکومت په خلاف تاوتریخوالی د پام وړ ډېر کړی. د ویلي چې د طالبانو تاوتریخوالي ته په کتو په دې ډله د ملګرو ملتونو د امنیت شورا بندیزونه مهم دي. د ویلي چې د ملګرو ملتونو د امنیت له شورا سره کار کوي چې په طالبانو بندیزونه عملي کړي. په همدې وخت کې د کورنیو چارو وزارت د پالیسۍ او ستراتیژۍ مرستیال ویلي چې طالبانو تاوتریخوالی ډېر کړی. موږ د طالبانو نوی تاوتریخوالی وینو. د دوهې مذاکراتو د طالبانو چلند نه دی بدل کړی. په دوحه کې د طالب استازو حضور نمایشي دی. ولسمشر محمد اشرف غنی په ارګ کې یوې غونډې ته ویلي چې سوله یوازې له طالبانو سره په خبرو نه ده تړلې، بلکې نړیوالو ضمانتونو ته اړتیا ده چې هیڅوک په افغانستان کې د لاسوهنې حق نه لري. تاوتریخوالی د پام وړ ډېر شوی. د سولې خبرو د تاوتریخوالي له کمولو سره هیڅ مرسته نه ده کړې. طالبان فکر کوي چې بریالي دي. ځینې وایي چې افغان حکومت باید په طالبانو پوځي فشار ډېر کړي، خو ځینې نور وایي چې پوځي فشارونه د ستونزې حل نه دی او افغان حکومت هم دا وړتیا نه لري چې طالبان د پوځي فشار له لارې خبرو ته کینوي. نړیواله ټولنه او په ځانګړې توګه ناټو د افغان دولت د ملاتړ او د طالبانو د محکومولو لپاره جدي دریځ نه لري. له افغانستانه د ناټو اوږدمهاله ملاتړ د دې سازمان په ګټه دی. امریکا، ملګرو ملتونو، ناټو او افغان دولت په پرله پسې توګه طالبان تورن کړي چې د دوهې هوکړه یې ماته کړې او د سولې خبرو ته لیوالتیا نه لري. دوحه کې بین الافغاني مذاکرات ګونګ دي او د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچی پلاوي له طالبانو سره په ځانګړې موضوع خبرې نه دي کړي. د دې پلاوي غړي فاطمه ګیلاني وایي د افغانستان په هکله د امریکا د نوي ولسمشر جو بایډن پرېکړه به له دوی سره مرسته وکړي څو له طالبانو سره معنا لرونکې خبرې وکړي. امریکا کې د افغانستان سفیر ویلي د افغانستان ستونزه په بیړنیو او لنډمهالو پرېکړو نه حلېږي. لڅه ځند وروسته په دوحه کې د بین الافغاني مذاکراتو دواړو خواوو د دوشنبې په ورځ بیا غونډه وکړه. سرچینې وایي چې د طالبانو د مرکچی پلاوي د رهبرۍ غړي له دوحې بهر دي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچی پلاوي غړي فاطمه ګیلاني وایي چې خبرې له ناروښانه حالات سره مخامخ دي.
ګونګ حالات دواړو خواوو ته ستونزه جوړه کړې او نه پوهیږو چې په کومه موضوع خبرې وکړو. که د بایډن اداره هر څومره زر د افغانستان په هکله پرېکړه وکړي، دا به له موږ سره د خبرو په پرمختګ کې مرسته وکړي. په طالبانو تور دی چې له امریکا سره په هوکړې ژمنه ده کړې. په امریکا کې د افغانستان سفیره رویا رحمانی له امریکا غواړي چې له افغانستانه د خپلو سرتېرو د وتلو په ژمنه ونه درېږي. We need to bring a stop to this as موږ اړیو چې خبرو لالاره هڅه نظر تاثیر خواله کم کړو. نقطه نه ده په کار چې د ستونزې د اساسي حل په ځای بیړنۍ پریکړې وکړو. په امریکا کې د پاکستان په خوانی سفیر حسین حقانی د دوه په هوکړه نیوکه کړې او د بایدن له ادارې غوښتي چې په دې هوکړه بیا غور وکړي. د دوه په هوکړه باید له سره غور وکړي. دا هم باید په پام کې ولري چې طالبان تاوتریخوالی نه کموي. په هوکړه کې روښانه نه دي راغلي چې طالبان به تاوتریخوالی کموي، نو ځکه ټول په دې ټکي نیوکې کوي. موږ په داسې شرایطو کې نه یو چې طالبانو ته شرطونه کېږدو. که طالبان شرطونه ونه مني او خبرې پرېږدي، موږ یې باید خبرو ته وهڅوو. دا دوه په هوکړه کې طالبانو ژمنه کړې چې له القاعده او نورو بهرنیو ترهګرو ډلو سره به اړیکې نه پالي. د طالبانو پوځي کمیسیون تازه یوه اعلامیه خپره کړې او د خپلو جنګیالیو یې غوښتي چې په خپلو لیکو کې بهرنیو وسلوالو ته ځای ورنه کړي. وسلوالو طالبانو غور ولایت کې د بسم الله عادل ورور خور او ورور په ډزو وژلي. خلک وایي د بسم الله عادل کورنۍ غوښتل د امنیتي ستونزو له امله فیروزکو ته کډه وکړي چې په لاره کې وسلوالو پرې ډزې وکړې چې درې کسان یې ووژل او څلور ټپیان شول. بسم الله عادل د غور غږ راډیو مسؤول چې څه موده مخکې فیروزکو کې وژل شوی و. ملي امنیت شورا د غور د ولایتي شورا غړی عزت الله بیګ چې له پوځیانو سره په نښته کې ووژل شو، د بسم الله عادل په وژنه تورنوي. د غور غږ راډیو د مسؤول بسم الله عادل د وژنې غم سور شوی نه و چې وسلوالو کسانو د هغه ورور خور او وراره په ډز ووژل او د کورنۍ څلور غړي یې ټپیان کړل. د بسم الله عادل کورنۍ د امنیتي ګواښونو له کبله فیروزکو ته کډه کوله چې په لاره کې پرې وسلوالو ډزې وکړې. ټپیان د فیروزکو روغتون کې بستر شوي. ټپیان وایي چې لومړی یې په کور نامعلومو وسلوالو ډزې وکړې چې د بسم الله عادل مشر ورور یې ټپي کړ او د جمعې په شپه یې فیروزکو ته کډه په لاره وه چې بیا وسلوالو کسانو پرې ډزې وکړې. د غور پولیس وایي چې په دې پیښه کې طالبان لاس لري، خو طالبانو په دې پیښه کې لاس لرل رد کړي. در سوریا یک بیادر دادیم، دو یک دو بیادرم، یک دو بیادر، دو تا از بیادرزاد های ما دیشه وزیش دادیم. ما دیشه خودم در خط اول قراره که من سر وزیش بگرم شخص والسه به من عد میتی که تو حق نداری بان که تو مکمل خانه تو بسوزه. گذشته طالبان مسلح برای منزل گل محمد عادل در روستای تقیه تمور ولایت غور حمله کردن و فاجعه خلق کردن که بینشان درگیری صورت میگیره، وسطا کشته و پنج تن دیگر مجروح شدن. بسم الله عادل دوی میاشتې مخکې په فیروزکو کې د وسلوالو کسانو لخوا په ډز ووژل شو. د ملي امنیت شورا د غور د ولایتي شورا غړی عزت الله بیګ د بسم الله عادل په وژنه کې په لاس لرلو تورن کړ. عزت الله بیګ د افغان سرتېرو سره په نښته کې ووژل شو. د حزب اسلامي رهبر ګلبدین حکمتیار د مولوي مجیب الرحمن انصاري له دریځه ملاتړ وکړ. وایي هغه کسان له اسلامه وتلي چې له مفسدینو او ظالمانو ملاتړ کوي. حکمتیار د ارګ د نیولو له دریځه په شا شوی او ویلي دي چې لاریون به یې سوله ییز وي او ارګ ته به نه ننوځي. د حکومت تورن کړی چې له بهره پټې وسلې راوړي او په ځینو ډلو یې ویشي.
د حزب اسلامی رهبر گلبدین حکمتیار د ارګ دینی ولو په حق له پخوانی دریزه پشا شوی او ویلی دی چې پلویان به سولیز لاریون وکړي. حکمتیار وایي چې د کابل دروازې به وتړي او د لاریون کوونکو امنیت به پخپله وساتي. یو ځل بیا اعلان وکړ چې زموږ تظاهرات سولیز دي، مطالبات او شرایط مو سرګند، معقول او قانوني دي. نا ارګ نسو نو د ارګ له دیوالو راوړو. ګلبدین حکمتیار د هرات د گازرګا د جامع جماعت د امام مولوی مجیب الرحمن انصاری له خبرو ملاتړ وکړ. انصاری د اوسنی نظام ملاتړي ګنهکار بللی وو. حکمتیار تر انصاری توندریز ونیو او زیاته کړای چې د مفسدینو او ظالمانو ملاتړي له اسلامه وځي. ما به مولوی صاحب انصاری هم اطمینان میدیم، تنها نیستی، همه ملت با توست. چیزی که تو در رابطه به این نظام گفته ای حرف فرد فرد ملت ماست. یاری و همکاری با مفسدین، ستمگران، وطن فروشا، ملحدین، سیکولرها نه تنها گناه بزرگ است، بلکه ای باعث میشه که انسان از دایره اسلام بیرون بره. دی ارګ د نیولو په هکله د ګلبدین حکمتیار له مخکنیو څرګندونو سره د مارشال عبدالرشید دوستم په ګډون ګڼو کسانو مخالفت وکړ. جلوی ارسال سلاح از خارج به ګونی قاچاقي و در قطارهای کانتینرهای حامل گندم جلوی را بگیرید و به ملت ما بگویید این سلاح از کجا میآید. ګلبدین حکمتیار په حکومت تور لګوي چې له بهره پټې وسلې راوړي او په ځینو ډلو یې ویشي. د ګلبدین حکمتیار څرګندونې وخت ناوخت ناندریزي شي. اوس چې سیاسي حالات ښه نه دي، ګلبدین حکمتیار د خپل سیاست ډګر توپ ساتلی. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د امریکا دفاع وزارت ویلی د سوریې په ختیځ کې د عراق پولي ته نږدې د ایران پلاو ملیشو پر مرکزونو هوایی بریدونه کړي دي. پنټاګون په یوه خبر پاڼه کې ویلي د هوایی ګوزارونه د هغو راکټي بریدونو په ځواب کې شوي چې روانه میاشت په عراق کې د امریکایي او ایتلافي ځواکونو پر یوې اډې وشول. په خبر پاڼه کې راغلي د عملیات یو ښکاره پیغام لیږدوي چې ولسمشر جو بایډن به داسې هڅې کوي چې امریکایي او ایتلافي پرسونل خوندي کړي. د امریکا دفاع وزارت وایي د هوایی بریدونو پر مهال د سوریه او عراق پر پولات څو هغه مرکزونه په نښه شوي چې د کتایب حزب الله او کتایب سید الشهدا ډلو په ګډون ایران پلاو ملیشو کارول. تر اوسه پنټاګون نه دی ویلي چې دغو هوایي بریدونو کې چا ته مرګ ژوبله وختي او که نه، خو سوریه کې د بشري حقونو د څار بنسټ ویلي دغه برید کې د عراق په دولت پورې د تړلې یوې ډلې 18 غړي وژل شوي دي. پی ام یو ډله د دولت پلاو ملیشو یوه ټولګه ده چې اکثره غړي یې شیعه مذهبه عراقیان دي. د امریکا او ایران تر منځ ناندری وروسته تر دې زیاتې شوې چې د امریکا بی پیلوټ الوتکې 2020 کال کې په عراق کې د ایران د سپاه پاسداران د قدس ډلې قماندان قاسم سلیمانی او د کتایب حزب الله مشر ابو مهدی والمهدی ووژل. د مالی اقدام کاری ډلې تر راتلونکي جون میاشت پورې خړ لیست کې د پاکستان د ساتلو پریکړه وکړه. دا پریکړه د پیسو د سپینولو او د ترهګرۍ د مالی سرچینو وچولو لپاره د پاکستان د حکومت لخوا د اخیستل شویو ګامونو تر ارزولو وروسته شوې ده. اف ای ټی اف وروستۍ ناسته کې ویل شوي چې د پاکستان حکومت د ادارې له 28 وړاندیزونو څخه پر 3 وړاندیزونو لا ډېر کار ته اړتیا ده. د مالی اقدام کاري ډلې ویلي د 2020 کال جون کې به د دغو 3 وړاندیزونو برخه که د پاکستان د پرمختګونو تر بیا ارزولو پورې د دغه هیواد نوم خړ لیست کې پاتې وي. د اف ای ټی اف دغه ناسته د فبروري له 28 تر 15 د کورونا ویروس له کبله په آنلاین ډول ترسره کېده او پای کې یې خپلې پریکړې واورولې. د مالي اقدام کاري ډلې د پاکستان له حکومته غوښتي چې حکومت او د قانون نافظونکو ادارې باید عملا وکوي چې دوی د ترهګرۍ د مالي ملاتړ اړوند جرمونو خلاف عملي ګامونه اخیستي دي. کراغ لاز ده خبرونو دوام آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ.
د هیواد اقتصادي وضعیت په پام کې نیولو سره د سویلي او سویل لویدیځو ولایتونو اوسیدونکو غوښتنه وکړه چې په دوه ورځنۍ راکړه ورکړه کې د پاکستانۍ کلدار او ایراني تومان کارولو مخه ونیشي. دوی له افغانستان بانک غواړي چې د افغانۍ کارول اجباري کړي. اسلام حجاب له نورو جزئیات سره. کندهار، هلمند، فراه، هرات، نیمروز د هیواد له هغو ولایتونو څخه دي چې د یوې لسیزې په تیریدو لا هم د افغانستان بانک نه ده توانېدلی چې د دې ولایتونو مارکېټ کې د بهرنیو پیسو پر ځای د افغانیو راکړه ورکړه دود کړي. که اوس وګورو په کندهار کې د افغاني کلدار د پخوا په پرتله اوس ډېره اوس هم رواجه ده. نور که دولت غواړي چې د جې مخنیوی وکړي یوازې باید په صرافیانو کې کلدار وچلي، نه په پرچون دکان کې کوچني سودای هم په کلدارو کېږي. د افغانستان د پیسو د راکړې ورکړې تر ټولو لوی مرکز شاهزاده سرای مسؤولین هم په افغانستان بانک نیوکه کوي چې د افغانۍ د دودولو لپاره چې کومو اقداماتو ته اړتیا وه نه دي شوي. په خارجي کرنسۍ لکه پاکستاني کارداره او تومن ایراني تومن باندې راکړه ورکړه شي په مارکیټونو کې خرید و فروش پکیږي. نو د افغانستان بانک څخه مې غوښتنه داده چې هغه کمپاین چې دوی د افغانۍ د رواجولو لپاره افغاني زموږ ملي هویت تر نامه لاندې یې کمپاین شروع کړی وو هماغه کمپاین پرې نږدي تعقیب یې کړي پسې او د دغه خارجي کرنسۍ د رواجولو مخه ونیسي. بل لور ته د افغانستان بانک بیا وایي چې په محلي کچه یې د ولایتونو د مسؤلینو سره خبرې پیل کړي تر څو په سیمه ییزه کچه په ورځنۍ راکړه ورکړه کې افغانیو ته پراختیا ورکړي. هیواد په ټولو ولایتونو کې له مسؤلینو سره په دې اړه کتنې کړي دي، ورکشاپونه جوړ شوي دي، ښوونځیو او نورو عامه ځایونو ته ورغلي یو او له هیوادوالو مو غوښتي څو په راکړه ورکړو کې له افغانیو کار واخلي. په دې اړه د افغانستان بانک کړنې اغېزناکې تمامې شوې دي. اقتصادی کارپوهان وایي د افغانستان بانک باید د کورنی مارکیټ څخه د پاکستانی کالداري او ایرانی تومنو د استلو لپاره خپل هڅې ګړندۍ کړي. متاسفانه برنامه های اتخاذ شد ولی مؤثریت و مطلوبیت نداشت و تا هنوز ما میبینیم پول های خارجی به خصوص کلدار و تومن ایرانی در قلمرو افغانستان به طور گسترده مورد داد و ستد قرار میگیره که ضررهای بسیار فاحش در اقتصاد ملی و خصوص جایگاه پول افغانستان میتونه داشته باشه. د اقتصادی چارو کارپوهان لا هم د افغانستان بانک اقدامات د افغانۍ د دود کولو په برخه کې د بسنی وړ نه بولي او زیاتوي چې باید د افغانۍ د راکړې ورکړې د پراختیا لپاره قوي اقدامات ترسره شي. اوس د افغانیو پر وړاندې د شمیر بهرنیو پیسو بای یا امریکایی ڈالر واوی افغانی شپیت پولا یوی ورو درین وی افغانی او یا پولا دی مراتی او در هم یویش افغانی سفر پینز پولا. زر پاکستانی کلداری سلور سو سلور اتی افغانی او زر هندی کلداری او زر شپیت افغانی. کرالاس دا همڅو سپورتي خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د زیمبابوې پر وړاندې د څلور ورځنیو اټیست سیالیو په موخه د ابو ظبي د شیخ زاید په کرکټ لوبغالي کې خپل تمرینونه پیل کړي دي. د افغانستان د کرکټ بورډ ویان فرید هوتک آریانا نیوز ته وویل ټاکل شوی ده چې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله راتلونکې میلادي میاشت دوه ټیست یا څلور ورځنۍ لوبې د زیمبابوې د ملي لوبډلې پر وړاندې وکړي. د هوتک همدارا زیاتوي چې د تمرینونو دغه لړۍ چې د عربي اماراتو کې پیل شوې ده د افغانستان د ملي لوبډلې ټولو ورزشکارانو د لوبډلې په تشکیل کې پکې برخه اخیستې ده او هڅې کوي تر څو راتلونکو ټیست سیالیو ته پوره چمتووالی ولري. دا په داسې حال کې ده چې د ټیست هغه سیالۍ چې د آسټرالیا پر وړاندې ټاکل شوې وه ترسره شي د نوومبر تر میاشتې پورې ځنډول شوي دي. په جرمنی کې میشت افغان سوک وهونکی یما سعیدی سبا د خپل فنلنډي سیال پر وړاندې د رنګ ته ننوځي.
دی با تومی زلویونیون سره د دغه لوبې په ترڅ کې سوک وهنه وکړي چې دغه لوبه د جرمنی د باکسینګ د حرفه‌ای سیالیو په چوکاټ کې په برلین ښار کې ترسره کیږي. یا ما سیدی تر اوسه پورې 19 لوبې کړې دي، په تر ټولو مهمو کې دوه ځل ماتې منلې ده. سیدی همداراز 20 کاله عمر لري، په بیلابیلو سیالیو کې د خپلو فنی ضربو په پایله کې خپل سیالان نکاوټ یا په پښو غورځولي دي. بل لور ته بیا 25 کلن سیال هم د 11 لوبې کړې دي چې نهه یې ګټلې دي، دوه یې له ماتې سره مخامخ شوي دي. او په دې توګه به دا ځل د سیدی پر وړاندې د رنګ دننه لوبه وکړي. هرات کې د فوټسال ورکشاپ پای ته ورسېد. په دغه روزنیز ورکشاپ کې څلورو روزونکو د فوټسال په برخه کې ونډه اخیستې وه چې پکې د نارینهو تر څنګ ښځې هم شاملې وې. 15 ورځې دوام درلود او په پایله کې په عملي او نظري ډول د افغانستان د فوټبال فیډریشن د هرات حوزې استازی عبدالرزاق ممرک په دې سیالیو کې په دې ورکشاپ کې ګډونوالو ته روزنه ورکړه. اوس د هوا د حالاتو اټکل. کولای شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې او نړۍ تازه خبرونه هم زموږ په ویب سایټ آریانا نیوز .اف او دغه راز ټولنیز شبکو کې وګورئ. لنډ دمه واخلو تر هغې وروسته بیا هم خبرونه دوام پیدا کوي.